السلام علیکم ګرانو کتونکو مونږه نوخار خټک بلډینګ سره ګورنمنټ ګرلز پرایمري سکول دې ته راغلي وو دلته موجود یو د کنټونمنټ بورډ چیرمین شاهد بھائی او ارشدالله جان ممبر کنټونمنټ ممبر دی دلته کې د دې ویزټ و دا ګورنمنټ ګرلز پرایمري سکول دې کې د متاثرین سیلاب د هغې کیمپ قایم دی او دلته کې فیملیانې دي دی سره به یو څو خبرې کوو مختلف کیمپونه مونږ وکتل دلته کې څه مشکلات دي څومره فیملیانې دي او څه ضروریات دي خلکو له معاشرې له څه پکار دي راحت بھائی ډېره مهرباني تاسو ټایم وکړو موجود یې په دې کیمپ کې او ویزټ مو کو دلته تاسو خپل وس مطابق د دې کیمپ نگراني کوئ مدد کوئ کوشش کوئ دلته کې څومره فیملیانې دي او څه مشکلات بسم الله الرحمن الرحیم حکیم بھائی نوشهره ټول ټیم تاسو راغلی او په دې مشکل حالات کې د خپل نوخار چونکې د نوشهره د نوخار لوکل یو میډیا هغه د چینل دی او ډېره د فخر خبره ده چې نن تاسو مونږ ملګرو سره څنګ په څنګ ولاړ یئ چونکې مونږ بېګا داسې خپل ملګري زما د کیمپ بورډ سټاف دی ورسره ممبران دي سلطان صاحب زما نور ممبران مونږ ګرځو سکولونو باندې دې سکول کې مور دین 50 فیملیز دي او الحمدلله د دې چې کوم لوکل کمیونټي ده هغوی ورسره ډېر ښه کوپریشن کوي ایجوکیشن ډپارټمنټ چې کوم دی هغه هم د خپل وسایل نه زیات دې په لګیا دی خپله ډیوټي کوي کمې پیشې پکې شته نو امید به لرو چې د ضلعي حکومت پکې نور هم تعاون کوي څه کمیانې دي هغه انشاءالله اوس الله بھائی نن سره خبر وکړه مدیر سره نو هغه انشاءالله څه کمې دی به پوره شي او نور د دې د امداد دا چې کوم خوراک راځي د سامان ظاهره خبره فیملیانې دي پوره نو دا څوک بندوبست څوک کوي بیسیکلی دا ذمہواری خو د ډسټرکټ ګورنمنټ ده چونکې ناګهاني آفت دی هر څه ارګنایز نه دي خامیانې پکې شته نو اوس موږ راغلي وو د خپل مردان زموږ ملګري دي انجمن تاجران مردان دا زموږ ملګري راغلي دي ډاکټر یوسف صاحب دوی راغلي دي د یو ډرای فروټ پیکیج راوړی دی او هغه موږ کوشش کوو چې څومره احسن طریقې سره موږ تقسیمولی شو موږ تاسو موږ سره وایي دا موږ د ایجوکیشن ډپارټمنټ کې د میډم ده دې ته موږ دا وعده کړه چې دا دې خلکو ته په دې په خبرو کې ورکړي او نور چې څه قسم خدمت تاسو ګرځئ تاسو ذمواري هم ده دلته کې د خلکو سره ټچ یئ د دوی مسایل هم اورئ د دوی په دې باندې ښه پوهیږئ د دې ټایم کې د متاثرینو ضرورت څه دی چې خلک کم مخیر حضرات دي جذبې والا دي پیسې لګولی شي هغوی له څه کول پکار دي دا یو ډېره خبره مو وکړه تفهیم بھائی دا ما په خپله ډکې وه زه به کم خلک کم ملګري کم صاحب حیثیت دي هغوی ته به زه درخواست کوم چې بجای دوی تیار خوراک رالېږي دوی دې د ډرای فروټ پیکیج رالېږي دوی دې د یو لکه دا خوش میوجات اوسپی شو غوړي شو داسې قسمي چې دا خلک یې بیا بسکټ دي چې خلک یې بیا نور هم استعمالولی شي ځکه چې پخ شوی خوراک چې راشي په ټکر موسم کې هغه 2 ګنټونه زیات هغه استعمالېدی نه شي هغه ضایع شي بل کوم مخیر حضرات دي هغوی د دغو کې د سیلاب نه پس اصل امتحان چې د اوبه پوشي شي د دې نه پس ته صفري ده کورونه واپس آبادول دي دې کې سکولونه وي مدرسې به وي جوماتونه به وي چې کوم مخیر حضرات دي په کار دی نو چا ته ورته یو بوره سیمټ کېږي چې دا کم خلکو دا کورونه وران شوي دي چې دا ورته ریبلډ کړي دې کې ورته امداد وکړي او یو ټوس اقدام دی والي او ځکه دا یوازې د حکومت د وس کار نه دی ځکه زموږ یو پاکستان چې دی یو غریب ملک دی موږ سره همیشه د وسایل کمې وي او آلریډي موږ باندې کووډ او ډینګي او اوس رحمن الله دا خطر راوستو نو په کار دی چې دې کې دا ټول خلک یو بل سره کوډینیشن کوي او داسې سټیپ دی والي چې خبره دنیا په موږ باندې ته شاباشي راکړي چې یو د پاکستان قوم همیشه د خپلو ملګرو سره یا د خپل غریب کوربهي سره ولاړ وي ګرانو کتونکو دا متاثرین کیمپ دی او دلته کې د نوشهره کنټونمنټ بورډ نوشهره کیمپ کې دا د دې شاهد بھائی د ارشدالله جان صاحب د دې نور ملګري چې انجمن تاجران چې د بار نه راغلي دلته کې دوی سره ټچ دي نو دا هغه ګمنام غازیان دي دا هغه ګمنام مجاهدین دي چې
دې ټایم کې د دردمندو خلکو په زخمونو باندې د هغوی په زخمونو مرهم کېدي. ارشولا جان بای دلته موجود دی. ارشولا جان بای تاسو به څه وایي دا چې کوم صورتحال ګورئ دلته د خلکو ضروریات څه دي مسایل څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مهرباني رفیق بھائی شهنشاه بادشاه تاسو ډېره ممنون چې تاسو دلته رالي او په شان موقف باندې څنګه چې زموږ چیرمین صاحب وایي موږ چې کله نه دا ډیزاسټر شروع شي په لاین باندې وو کمانډر صاحب زموږ میډم زموږ پورا لوکل ګورنمنټ موږ سره په صاحب باندې اسحاق خان نه عمر صاحب ټول په لاین باندې زه د دې څنګه چې تاسو د کیمرې په دغه باندې زه ټول خلکو ته اپیل کوم چې دا ډېر زبردست خلک دي چونکې په 2010 کې زما خپل کور کې اوبه راغلي وه. زه به هغه ما ته ډېر انتهایي مشکل حالات زه ریکویسټ کوم د ټولو مخیر افراد نه که زما اواز یې څوک امر وي نو تاسو خپله راځئ او څنګه چې شهاد صاحب وایي زموږ چیرمین صاحب وایي چې خوش خوراک بهتر دی چې تاسو ټول لګول ګورنمنټ کوي او انشاءالله موږ خپل او چې کوم ځای کې زموږ ضرورت وي د کنډمنټانو ممبرانو موږ 24 घंटे موږ حاضر یو او موږ شپې سهار موږ 6 بجې پورې کار کوو 2 घंटे 3 घंटे خوب کوو چې ریفریش شو. او زه زموږ سره دلته عباس صاحب او سره ډاکټر یوسف صاحب چې کوم مردان نه راغلی دی زه د هغوی ډېر ممنون یم چې دا پیکیج روړو د خلکو ته ورکړو. زه نورو خلکو ته دا ریکویسټ کوم چې مهرباني وکړئ تاسو راشئ وګورئ دا ډېر غمځپلي خلک دي دا دوی ته زموږ د هیلث ضرورت دی او الله دې زموږ ټول دا مشکلات اسان کړي. زه ستاسو بیا یو ځل شکریه ادا کوم د ډاکټر یوسف صاحب ډېر شکریه ادا کوم د مردان د انجمن تاجران شکریه ادا کوم او د نورو نوم دا توقع ساتم چې تاسو به دلته خپله هم راځئ او خپله به همدا انشاءالله خپله به ګورئ خپله دا پیکیجونه تقسیموي. ډاکټر صاحب تاسو به څه وایئ څه به وایي دلته کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د دې قوم تاریخ دا دی تاریخ شاهد دی که زلزله راغلی ده که سیلاب راغلی ده نو دا د حکومت د وس کار نه دی دا همدا عام خلک را پاڅېدلي دي. انا ستاسو یو ډېر ښکلی ټکی استعمال کړو چې د نام مجاهدي غازیان دي. الله تعالی یو د اجر موقع دې قوم له ورکړې ده پکار دا ده چې بړ چړ هر سړی خپل حصه والي. ابراهیم علیه السلام مثال دی چې اور لګېدلی او مرغۍ په مخوکه کې یو ساس کې وړو نو چا ورته وایي دا ولې وایي چې زما دا یو ساس کې وستی ما نه به د دې تپوس کوي چې چا د که روپۍ وستی او که دوی وستی پکار ده چې په دې ټایم راوځي د دې نه سوا څه نه شي کېدی. مهرباني ګرانو کتونکو دا داسې کار خیر داسې جذبه او دې ټایم کې زه به بیا هغه خبره وکړم چې دا کومه فت په دې ټول ملک کې په دې ټول وطن کې جوړ دی د دې نه د خلاصي یوه لار ده رجوع الله توبه استغفار او دې سره صدقات. نو د صدقاتو دپاره چې دې ټایم کې دا مصیبت کې ګیر او ځپلي خلک د دوی په سر باندې لاس کېښول د دوی تپوس کول او دې کې که خپله حصه خپله جذبه خپله منډه د چا څه وس کېږي او دې کې انسان اخیستی شي نو دا د دې عذاب نه او د دې مصیبت نه د بچ کېدو لاره هم ده او د جنت سودا هم ده. دغه یو څو خبرو سره به مونږ اجازت غواړو. الله پاک